امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلم نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد دا نبوي إرشادات خبرونا دا چه تسبق دي مشكات المسابيح درس أوري دا درس وراندي كون كي عبيد الله روداتي پا مشكات المسابيح كي دا كتاب الصلاة دي پا كتاب الصلاة كي كتاب الجنائز دي او پا كتاب الجنائز كي اول مصنف رحمه الله دسی باب لگولے دے چی باب عیادت المریض و ثواب المرض دا مریض پختنا کولا و دا مرض اجرونا ثوابونا پیدے پدی کچی دی نو پدی بارکو اس دا تقریباً پنزل لسوا او صدور پندوس لمبر حدیث دے او باب کی چی داخل کی واخل دا درشم حدیث دے. وعن ابی الدرداء رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول دا ابو الدرداء روایت دے فرمائی چی ما دا نبی علیہ السلام نو وورد لغو فرمائل من اشتکا منکم شیئا سوک چی پتاسو کی شکایتو کی دیوشی یعنی کمزے خوگی گی کمزے شکایت کی کمزے درد کی او اشتکا اخو لہو یا وطا شکایتو کی رور بل مسلمان رور وطا شکایتو کی دخپل مرض وغیرنا مفل یقول دادی وی ربنا اللہ الذی فی السماء زمنگ رب اغا اللہ دے چی بار دے تقدس اسمکا پاک دے استانو دو طول نقصاناتونا امرک فی السماء والارض استا امر پاسمان کیم دے ازمک کیم دے تا پاسمان بانم حاکمی ازمک بانم حاکمی استا امر ارض کی چلی گو حاکم دے کما ان رحمتک فی السماء لک سنگ چستا رحمت بر دے پاسمان کی دے فجعل رحمتک فی الارض و گرز و خپل رحمت تے پزمک کی اغفر لنا حوبنا و خطایانا او با خمنگ زمن گناہونا او زمنگ خطا گانی دار تماب کا حوب وارو گناہونا و خطایا غٹ گناہونا انت رب الطیبین اتا رب دا پاکانو دا پاکو خلقو ربی انزل رحمتا من رحمتکا و رانازل کستا رحمت ستا دا رحمتنا و شفاء من شفائکا و شفاء ستا دا شفانا علا هذا الوجع پا دی درد باندی مکرچ پیداوی نفیبرعو روبشی او دل با اللہ صحت ورکی رواہ ابو داود دا حدیثم دا مرض متعلق دے کرچ مریض پخبل اکم زی خوگیگی ابل سکوا تا دخبل مرض شکایتو کی نو دا الفاظ دی وی ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك امرك في السماء والارض كما ان رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الارض اغفر لنا حوبنا وخطايانا انت رب الطيبين انزل رحمه من رحمتك وشفاء من شفاك على هذا الوجع دا دی پدی وی دا بیستروخ الله بوله صحت ورکی حدیث خو دا فائدہ معلومه شولا چې خپل ځان د مول پدی باندې یا خپل بل مریض ضرور پدی باندې د مول وسره بدا فیدا معلومی ربنا الله الذي في السماء زمنگ رب اغا الله د چبره دی اغه د خپل شان مطابق په عرش باندې استوا کړی دا څنګه چې الله سره مناسبی تشبیه په کینار وادا او تمثیل هم ناروا دی او الله ته جسم ثابت اول هم ناروا دی لیکن د الله د اسماء او صفاتو نه انکار کول هم ناروا دی بلکې د الله صفات به منلی شي دا غد شان مطابق امام رازی رحمه الله ویل چې د الله په صفاتو کې هم په نفی کې هم په اثبات کې حاصل د خبرې دا دی وإذا آيات بدي ما نخكارة دليل وحجت ليس كمثله شيء وهو السميع البصير دا آيات باول جملة دا تشبيه أو دا مثل نفي دا جدا الله پشان سوك نشتا الله مثل نلري أو دوائم جزء دا آيات شدين دا پا إثبات و صفات بان مشتمل دي الله سميع دي الله بصير دي وسنگا چدا آغا دا شان مطابقي دا سي بسوك نوي چا الله سميع دي زمان پشان الله بصير دي زمان پشان أو كم خلو چدا الله صفات نفي كي پدی بانا باندې کمنگ وتا وجہ ثابت کو وتیت ثابت کو نبی خو تجسیم لازمی گزکیت ویلې کیږي دې چې دغه خنه اوډو کینو پلینه بجوړي یا وجہ ویلې کیږي دې ته چاغه باندې با سترګې په کې شونډه او پوزه په کې نفل هاذا وجہ هم دغه ته ویلې کیږي نو ار کرا چې وجہ ثابت ولو یت ثابت ولو نور صفات ثابت ول دا تجسیم لازمی فلهذا الله وجہ نشته تعویل پکې کای ذات ته مراد دې یت نشته تعویل پکې کای قدرت تی مراد دی دا خبره غلطه ځکه ده چې دا خبره د دغې معترض په غلط فکر او غلط عقیده باندې بنا ده
وجه دادا د په ذهن کې دادی کید منګ ثابت کو نیت په شان د یت د انساني نو اول د الله یت تشبیه کوي د بنده د یت سره او به نفی کوي نو دغه نفی کوون کې په دغه نیت باندې اهم مجسم دی او هم معطل دی سو کوي کمنګ الله ته یت او الله ته وجه ثابت کو مخ نو بیا به مخ زمنګ په شان باندې ځکه چې مخ هم دغه ته ویل کیږي نو فلهذا نفی کوي نو دغه فکر عقیدی والا سره اول مجسم شو بیا معطل شو اول تجسیم کوي او تشبیه مور کوي او بیا چې دی دا تعطیل کوي نفی کوي نه بلکې د الله ذات چې دی دا د مخلوق په شان باندې نه دی صفات د مخلوق په شان نه دی الکلام فی الصفات کالکلام فی الذات د الله په صفاتو کې کلام لکه دغه په ذات کې کلام لکه څنګه چې ذات معنی بلا تشبیه نفی هم نه کوي او تشبیه هم نه کوي دغسې صفات به معنی نفی به هم نه کوي او تشبیه به هم نه کوي نو دا فایده معلومه شوه ربنا الله الذي في السماء كما ان رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الارض اغفر لنا حوبنا حوب لكي دي زي کوړو گناهونو ته او خطايا لکي غټو ته زينو علما برعکس معنا کوي انت رب الطيبين اتر پاکانو ربي الله خود ارچا رب دي فلکن پاکو خلق سره الله محبت کوي انزل رحمتا من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع پدي مرض درد باندې دي خپل رحمت او شفاء نازل کا دا حدیث ابو داود رحمه الله راوړی دی امام حاکم رحمه الله راوړی دی سندن کمزور دی وجه دا د پسند کی زیاده بن محمد انصاری راوی دی چې دا ضعیف دی وعن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عبد الله بن عمر روایت ته فرمای نبی علیه السلام فرمایلی دی اذا جاء الرجل يعود مريضا کله چې وسړی راشي چې مریض پختنه کوي یو څوک راشي چې مریض پختنه کوي فليقل ودوي اللهم اشف عبدك يا لنا شفاء ورك استا بندتا ينك اولك عدوا شدابا زخمي بكي تا دپارا دشمن استا دشمن ب زخمي كي او يمشي لك الى جنازه او يا بلال شي تا دپارا جنازي تا حديث ابو داود رحمه الله راوي دي او سند صحيح دي دده هم تعلق دي د مريض د عيادت سره عبد الله بن عمر فرمي نبي عليه السلام فرمایلی دي کله چې څوک لاړ شي او د مریض پختنه کوي نو دا الفاظ دی وی اللهم اشف عبدك ينك لك عدو او يمشي لك الى جنازه یا الله ته شفا ورکستا بندله زخمی به کستا دشمن معنی جهاد به وکي ستا په لار کې به جهاد وکي نو دا یو نیک عمل شو معنی ستا بندگی به وکي او يمشي لك الى جنازه او تا د پاره به جنازې ته لاړ شي مقصد دا دی چې الله دې ته شفا ورکستا بندگی به وکي عام دارنګ ستاسو دشمنانو سره به قتال وکي ستاسو اولیاء باندې برحم وکي پښتنه به وکي دا حدیث سندن سید ابو داود رحمه الله راوړی دی او شیخ البانی رحمه الله وی چې حسن دی نور علماو صحیح کړی دی وعن علی ابن زید عن امیه دا علی ابن زید نه روایت دی چا نقل کړی د امیه نه انها سالت عائشه دی امیه پښتنه وکړه د بیبي عائشه رضی الله عنها عن قول الله تبارک وتعالى د دې قول د الله بارکی چ الله دې فرمای ان تبدو ما فی انفسکم او تخفو یحاسبکم به الله کچر تاسو ښکارا کوي هغه چې تاسو په نفسونو کې دي تاسو پړونو کې دي او تخفو یې پټوي یحاسبکم به الله حساب وکي تاسو سره په باندې الله تعالی سچ ښکارا کوي او کپټوي په خپل ډ کې الله به سره حساب کوي دې آیت بارکی پښتنه وکړه وعن قوله او دې قول د الله بارکی من یعمل سوءا یجز به چا چې عمل د بدی وکړه نو جزاب ورکولیش اته به بدله ورکولیش د دې دوه آیاتونو باره کې پښتنه وکړه د بیبي عائشه نه چې اول آیت نه معلومیږي دا چې الله انسان سره پټولو پټو ښکارا باندې ښکارا خبري او پټ په پړ کې سي دې باندې الله انسان سره حساب کوي د دویم آیت نه خدا معلومیږي چې د هرې ګناه سزا شته د هرې ګناه او د هرې بدۍ سزا شته نو د دې مقصد باره کې تی پښتنه وکړه فقالت بيبي عائشه وتفرمي ما سالني عنها احد فختنا نه کړي زمانہ د دې آیتونو مبارک اچا منذ سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم د کله نه چې ما پختنه کړي د نبی عليه السلام نه فقال نبی عليه السلام فرمایلی دي ما ته دي مبارک هذه معاتبه الله العبد دا ملامت کول د الله د خپل بنده لرا عتاب او ملامت ور کول دي بما يصيبه فاغه سچ ورته رسیږي من الحمى د تبنا والنكبه او يا وترسيغي دي بندتا نكبه ام مصيبت ولي كي حتى البضاعه يضعها في يد ترديشي
پنګ او سرمایه چې انسان کې دی په خپل لاس کې فی ید قمیصه پاغه لاس د خپل قمیص کې کی دی فیفقدها استورکی فیفزع لها نهبت کی دا غی د پاره نو پدې کوم د انسان د پاره اجری حتا ان العبد لا یخرج من ذنوبه تر دې چې بنده اوسی د خپل ګناهونو نه کما یخرج التبر الاحمر من الکیری لکه سپینزر چې تک سرشی من الکیری د باندې نه سپینزر چې اور کی دی او تک سر راوړي او دا د باندې کیږي نو سی پاک راوزی نو د قصی دا انسانم پاک راوزی د ګناهونو نه رواه ترمذی د دې حدیث سم تعلق د مرزونو او تکالیف سره هغه د شی امیه پښتنو کتب بی عائشه نه د دې دوه آیاتونو بارکی چې دې آیات نه خدا معلومیږي چې انسان سره الله په هر غټه وړه خبره باندې حساب کوي پټه ښکارا په دې وسره حساب کوي او دې بل آیات نه معلومیږي دا چې انسان ته په هر ګناه باندې سزا ورکول شي اره بدای باندې غټه کوړي د دې آیاتونو صحابه کرام پریشان کړي مو زکه چې په اره خبره باندې انسان رنیولې شي او اره خبره حساب وسره کیږي دا خوريره ګرانه ده نبی عائشه دې باره کې پښتنه کړې و د نبی عليه السلام نه او به دې سمانه کې امیه پښتنه وکړه د بی عائشه نه هغه نه پښتنه وکړه نو هغه ور جواب ورک چې د دې آیتونو باره کې چې کله نه ما پښتنه کړې د نبی عليه السلام نه بل چا ما نه پښتنه نه کړې یعنی تارانه وسوکړه نو وی فرمایل هذه معاتبه الله العبد دا د الله ملامتي ورکول دي خپل بنده لره الله خپل بنده په دې ګناهونو باندې ملامت کوي نو دا اول آیت خو ظاهري مقصد څه معلومیږي چې بندگان په زړه کې کمی خبرې پټي او راخکار کوي نو دوسر الله په دې باندې حساب کوي لیکن دلته د حساب نه مراد چي دي نو ارزي کې حساب نه مراد عذاب نه وي بلکې حساب نه مراد چي دي یا خو سزا ورکول دي او دا ملامتي هم قسم ته سزا ده نه کې تبا همدارنګه مرض بل مرض پریشانی پیراوړي یاد ده چې دې ځکه د حساب نه مراد چې د سر معرض دی عرض تا دا عمل کړی داد کړی داد کړی دی لیکن تا ته معاف شو نو هر حساب مستلزم سزا لره نه وي نو فلهذا آیات کې د حساب تذکره ده اگر کسینو علما وي چې حساب نه مراد چې دی منحوس به عذبه نور نصوصو کې داسې راغلي دي نو وایي چې حساب چې چا سره وشي نو بیا خو ته سزا ورکولی شي نو دا آیات به په دغې معنی باندې منسوخ دی خو راجح دا ده چې دې کې نسخه نشته بلکې دې ته حساب یسیر ویلې کیږي او د حساب یسیر نه مراد چې دی عرض یې صرف پیش کول د اعمالو بنده ته دا کړي دا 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 دې کړي صرف ور به پیش کړي او هر چې هغه حساب دی چې هغه مستلزم دی عذاب لره او هغې نه بعد الله به عذاب ورکوي انسان ته نو هغه به بیل حساب دی اسخ حساب دی العیاذ بالله او دا دویم آیت چې دی من یعمل سوءا یجزا به نو جزا عامه ده ظاهرا آیت خو داسې معلومیږي چې انسان ته به پرې عذاب ورکولی شي او دا خو ډیره ګرانه ده لیکن بی بی عائشه وی چې جزا دلته تی مراد دنیا کې مشکلات او مصیبتونه دي نبی علیه السلام وی دغسې فرمایلی دي چې دا معاتبه الله العبد دا الله ملامتی ورکول دي بنده لره بما یصیبه من الحمى هغه چې وته رسی حما تبه تبه انسان ته ورسی تبه پی راشي په انسان باندې په دنیا کې او یا نقبه مصیبت پی راش حوادث پی راش حتی البضاعه تر دې پورې چې پنګی ده د کمیس په لاس کیخي مخکې زمانه کې به خلکو په دې لستونو کې دا خپل پیسې میسې وغیره شیان ښودل غټ لستونې به یې کړي وو مثلا په دې کې تا چې شی کیښوده لکه دې زمانه کې جب کې ته یو شی واچې او دنه ورک شي نه په تا داسې یو قسم د خفګان غونې تیر شي لکه جب کې مې پلانې شی پروت نشته دی سره د هغې چې هغه په جب کې اوسي می خو لیکن که غاړې ته شوی خو موږ تاسو ګورو چې یو شی په جب کې اچولی وي پیسې وي بل شی وي بل شی وي او موږ ته مهم معلومیږي او لاس کته کو په لاس مونږ نه لګیږي لږ رانه ورک شي نړۍ کې خفګان غوندې راشي پریشانی غوندې راشي هیبت غوندې وکړو غم را باندې راشي دغه هم زموږ د ګناهونو په وجه باندې الله ملامتیا راکوي نو فایده یې به اخر کې سره وځي هغه دا ده چې په همدغه حالاتو کې انسان د دنیا کې حالت تیروي حتی ان العبد لا یخرج من ذنوبه د ګناهونو نه داسې وځي کما یخرج التبر الاحمر لکه څنګه چې وځي هغه د سپینو سره ټوکړي چې سری په اور کې میدل کیر د بنای نه چې بنای نه راوباسي نو هغه د سپاشوي د قصد انسان ګناهونو نه سپاشوي وي د حدیث معنا خو صحیح ده ځکه دې بار کې صحیح روایتونه موږ مخکې ویلې اگر که دا روایت کمزورې دي سندن هو چې دا د پسند کې علي ابن زید ابن جدعان راوي دي چې دا ضعیف دي دویم په کې د امیه چې د امیه دا مجهوله ده وعن ابي موسى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دا ابو موسى اشعري نه روایت دي دا وی چې نبی علیه السلام فرمایلی دی
لا یصیب عبدا نقبت فما فوقها نرسی گا بندلا سے مصیبت فما فوقها یا زیاد داغینا لکشا مصیبت یا زیاد او دونها یا کم الا بذنب مگر دو گناہ دو وجنا فسبب دو گناہ باندی وما یعفو اللہ عنہ اکثر اغچ اللہ تین عفو قی اغریر زید دی دیر اعمال انسان کئی واللہ ماب کئی وقر او بید آیت ولوستو وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر اغچ تاسو درسی کس مصیبت دا پا سبب دا اغسی دی چستاسو پر اللہ سنو کری دی ویعفو عن کثیر او اللہ عفو قی دیر ندیر ماب کئی دیر گناہونا ماب کئی درہ دا دیم تعلق دا مصیبتون و مرزون سره دی او دا غی فیدب کی بینیگی اگر دا چی بنده تا کم نکبا یعنی مصیبت و رسیگی اوڑی کشان دا مصیبتی فما فوق حیا زیتی او دون حیا کمی اوڑی کی او دا دا گناه دا وجه نرسیگی لیکن دا اللہ می ربانی و گورا چی اللہ پا هر گناه انسان نرانی سی او نا پی پا هر گناه پریشانی و مصیبت روڑی وما یعفو اللہ عنه اکثر اگر چی اللہ تی عفو کئی اگر دیر زیت دی نو پا بازی بازی گناهون باندی رانی ولکه نور تر ماب کئی او بید آیات ولوست وما اصابکم من مصیبت فیما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر اغا چی رسی که تاسو لسه مصیبت دا پا سبب دا اغا اعمالو چی تاسو لسونو ین تاسو پخپل کری دی ویعفو عن کثیر اللہ عفو کئی دا دیر گناهون او دیر اعمال استاسو نا دا حدیث امام ترمیزی رحمه اللہ را وڑی دی و سندن حسن دی وعن عبداللہ بن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عبداللہ بن عمر روایت تے فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی ان العبد اذا کان علی طریقۃ حسنۃ من العبادہ یقینا بندہ چکل وی پخ طریقہ دا بندگی باندے یو بندہ دیو دا اللہ خستہ بندگی شروع کڑی دا پخ طریقہ باندے دا اللہ بندگی کئی ثم مرض بین اروغشی نو کلا چ انسان مریض شین بے خدانے کے عمل دا قسنی شکاولے انسان کے خامہ کمزوری رازی نو عمل کم شی قیل للملک الموکل به ویلش اغه ملائک ته چې د باندې مقرره ده کوم ملک چې په باندې مقرر دي اغه ته ویل شي اكتب له مثل عمله لکه ته په شان د اغه عمل اذا كان طليقا کله چې دا روغ کله چې دا روغ او څنګه اعمال کول اخس خسته اعمال او ډیر ورته لکه اگر که فل حال د مریض دی او لګ اعمال کوي کمزوري اعمال کوي خو څنګه چې دا روغ او د اعمال کول اخس ورته لکه حتى اطلقه تردي چې زيد دي مرض نه خلاص کما او اکفته یا ځان ته را نږدې کما یعنی مطلب وفات کما یا قبر ته ور نږدې کما قبر سره یو ځای کما یعنی وفات شیسته په دې حدیث کې هم د مرض فایده ذکر کیږي نبی علیه السلام چې کله بنده په نیک اعمالو کې لګیږي او بیا ناروغ شي نو په مرض کې خود انسان خامخا اعمالو کې کمزوري راځي کمی راځي بعضې پاتې کیږي بعضې خرابیږي دي بعضې راکمیږي نو د الله مهربانۍ ته وګورئ ملک موکل ته ویلی شي کم ملک چې الله په انسان مقرر کړی او دا اعمال لکی اغه ته ویل چې اكتب له مثل عمله لیک ورته په شان د عمل د اذا كان طليقا کله چې مرز نه خلاص کله چې روغ او د څنګه اعمال کول اقص اعمال ورته لیکه تر دې چې د مرز نه خلاص کمه د روغ شي برته او یا وفات شي دا حدیث هم سندن حسن دی وان انس ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال دانس بن مالک نه روایت ته چې نبی علیه السلام فرمایلی دي اذا ابتلي المسلم ار کرا چې امتحان راشي په مسلمان باندې به بالا ان په مصیبت په یو تکلیف فی جسده داغه په بدن کې په امتحان الله راولیږي بدنی تکلیف پی راشي اذا ابتلی المسلم ابتلا امتحان ته ولي کې چې کله امتحان وشي مسلمان باندې به بالا ان په مصیبت دې حاصل معنی دی چې کله مصیبت راشي پی داغه په بدن کې مریض شي قیل للملک دی ملک ته ویل شي کوم چې په باندې مقرر دی اكتب له صالح عمله الذي كان يعمل لك ورت نیک عمل اغه چې د بکاو د چې په صحت کې څنګه نیک عمل کول اقصی وته لیکا فان شفاه قال الله ور مرض صحت پر کی غسله وطهره وینزی او پاکی کې د ګناهونو نه وان قبض هو او کشرت قبض کی وفات کی غفر له ورحمه بخنه وته وکي او رحم پیو کی نو په دې کوم د تکلیف فایده بیان شو چې د تکلیف د وجه نه کله انسان په اعمالو کې کمزوري راغلی الله وته مکمل لیکي دویم دا فایده شولا چې د مرض سر الله د انسان انزي غسله او طهره وینزي او پاکي کی مرض د ګناهونو ختمون کې د مسلمان د پاره او که به د مرض کې استمر شي الله پر رحم کوي الله ول ګناهونه ماف کوي مشکات علوی رواهما فی شرح السنه دا روایت او د مخکنی روایت چې مونږ یو د دوار امام بغوی رحمه الله
پخپل بل کتاب کې چې داغه کتاب د شرح سنه په دې کې راوړی دی. او دا روایت هم حسن دی، مسند احمد هم راوړی دی، او نور کتابونه هم راوړی دی، لکه ابن ابي شیبه، لکه امام حاکم مستدرک کې. وعن جابر بن عتيق رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ده جابر بن عتيق روایت ته فرمای نبی علیہ السلام فرمایلی دی الشهادة سبع سوى القتل في سبيل الله، شهادتنا چدی دا و قسم دی ما سوى قتل في سبيل الله نه دا لا پدار که سو گوج ریشی یا خوشی شی دا غنه غیر شهادت دا په و دی یعنی و قسم دی و قسم شهادت دی دا لا پدار که چو جره شخ به خبره دا خوشی شو ما مخ ویلو دا خو ظاهرا و سلام ما میلاد شهید کو لیکن که الله تقبل خو باطنا نه معنا نه شهید شو او که الله تقبل نو ظاهرا شهید دی دا غنه غیر و شهدا چ دی دا و قسم دی المطعون شهید اغه انسان چې په طاعون مرس کې مرشي کم مسلمان چې په طاعون کې مرشي نو دا هم شهید دی والغریق شهید اغه انسان چې په ابو کې ډوب شي مرشي غریق او ابو کې لا وشوې وا صاحب ذات الجنب او اغه انسان چې د ذات الجنب مرز والا دی ذات الجنب ذات الجنب دا داسې مرض دی چې د انسان د تخرګون نه لاندې د کې دانی راخیږي هغه دانی اوبه کوي کوي اخیر د ایستتي انسان وفات شي. بعضې وایي چې د انسان په داخل کې د ډډ کې ډډ د زړه او د سینې په دې منځ کې دغه ځای کې دانې پیدا کیږي او هغه بیا ماتې شي دغه انسان مړ شي. دې سره یې پښتورګي هم درد کوي، دې سره دا پښته هم درد کوي او سا لنډه لنډه اخلي او بعضې وخت کې د باندې ټوخی هم لګیږي تب هم پې راځي. نو دقې ته ویلی کېږي ذات الجنب د تخرګونو لاندې دانې دي اوبه کوي یا د ډټ په داخل کې د سینې او د زړه داغ ته نږدې دغه ځای کې دغه دانې راځي. او بعضې علما داسې وایي چې دا داسې پړسوب غوندې دی، پړسوب په دې اړخونو کې د انسان راځي پړسوب وي د پښتو سره ویمه لاندې دا طرفونه پړسیږي نو دغه ته ویلی کېږي وایي ذات الجنب التهاب غوندې پړسوب غوندې دی او سوزش هم دی. جدید طب والا وایي چې التهاب فی الغشاء المحیط بالرئه اغه پرده چې دی پړپوس نه راچاپیره شوې ده دغه پرده چې دی دسی په دې کې دغه پیدا کیږي التهاب سوزشی او پرسوب پکې را پیدا شي لکه کیسر غوندې دغه سې کار پکې وشي دغه ته ویل کیږي ذات الجنب و صاحب ذات الجنب شهید ذات الجنب مرض والا چې دی چې په دې کې څوک مړ شي دا هم شهید دی. والمبتون شهید او د خېټې مرض نه مړ شوی مبتون اغه انسان چې د خېټې مرض نه مړ دی دس پی لګېدلی دی مثلا یا پیچس پی لګېدلی دی یا نور د خېټې کوم امراض دي هغه پکې داخل دي ټول دا شهید دی چې دینه مړ شي. و صاحب الحریق شهید او د سوخت والا سوخت چې وسوځیږي دا هم شهید دی یو انسان په اور کې وسوځیږي. والذی یموت تحت الهدم اغه انسان چې د هدم لاندې مړ شي یو شی پې راونړیږي لکه دیوال لکه چته دا پې راونړیږي ونه پې راولیږي دیوال پې راولیږي دې زمانه کې ګاډې پی ټکر شي لکه دا ګاډې چې ټکر شي دمدسې راچیت شي په دې باندې او انسان پکې داسې ګیریږي لکه دیوال لاندې چت لاندې چې ګیر شي. والذی یموت تحت الهدم شهید اغه انسان چې د هدم لاندې مړ شي دا هم شهید دی. والمرأة تموت بجمع او بجمع اغه زنانه چې په جمعه باندې مړ شي جمعه ویلې کیږي اغه مرض ته چې د خېټې وي د زنانه مطلب د بچی مرضی جمعه دی ته ویلې کیږي نفاس کې زنانه استمر شي بچی پیدا کیږي بده کې استمر شي نو جمعه او جمعه ویلې کیږي د بچی پیدا کېدو ته په خېټه کې بچی پاتې شو د استمر شي او یا د پیدا کېدو په وخت کې استمر شي یا ځینې وایي جمعه ده دا جمعه جمعه ویلې کیږي هغه انسان ته چې مړ شي او هغه راجم شوی راجم شوی دا معنی چې حمل مثلا امدی کی دی استمر شي وایي دا تی مراد ده نو حمل جمع کړی او په خپله خېټه کې او دې سره د مړ شو. دویم بکارت جمع کړی او یعنی باکره د واده شوی نه ده جمعو نزکت و سر نه ده شوی نو هغه بکارت جمع کړی او ځان سره وېست مړ شو بکارت ځان سره وېسي نام بده کې وې داخلي. والمرأة تموت بجمع او بجمع شهيد رواه مالك وابو داود والنسائي حديث دي علماء راوړي سندن سيدي. وعن سعد قال سعد روایت ته فرمای سئل النبي صلى الله عليه وسلم وقتنا وشوا النبي صلى الله عليه وسلم اي الناس اشد بلاء كم يو په خلکو کې سخت دي په اعتبار د امتحان باندې
سخ امتحان والا خلق سوک دی چې دنیا کې په مصیبتونو ډیر راځي امتحانات پی ډیر راځي. قال الانبیاء پیغمبران ځکه هغوی چې دي اعلی مرتبی والا خلق دی نو د هغوی مصیبتونه هم چې دي زیات دي تکالیف پی کله پی د دشمن حمله یو کله بدن باندې مرض یو کله پریشانی یو کله د ملګرو شهادت او رنگارنګ امتحانات پی راځي. الانبیاء ثم الامثل فالامثل بیا د هغې نه بعد غوره په غوره څومره چې غوره کیږي نو یا دې سره مشابه د انبیاو سره انبیاو سره مشابه وي په غوره والي کې یعنی اعلی مؤمنان ورپسې بیا نور ورپسې بیا نور امثل نه مثل مثل نه والي ډېر مشابه یا امثل چې دی دا کله غوره ته ویل کیږي بیا غوره په غوره څومره چې انسان بهتري هغومره امتحانات دا غیر ډېری. یبتلى الرجل على حسب دینه امتحان کولی شي په سړي باندې په اعتبار د دین داغې باندې. فان کان صلبا فی دینه کچری د انسان کلک وي په دین کې دین کې کلک وي اشتد بلاؤه مصیبت سخ شي. وان کان فی دینه رقه او کچرته په دین کې نرموالی وي هو ون علیه د باندې په مصیبت کې نرموالی کولی شي. فما ذلک ذلک همیشه هم دقه سوي د انسان په مصیبتونو کې سخ مصیبتونه یا اسانه مصیبتونه حتی یمشی علی الارض ما له ذنب چې په ځمکه باندې روان وي او ګناه پاتې نه وي. رواه الترمذی وابن ماجه والدارمی وقال الترمذی هذا حدیث حسن صحیح حدیث دی علماء راوړی دی امام ترمذی ولا حسن صحیح ویلی حدیث دی سندن حسن دی د دې حدیث هم تعلق د مصیبتونو او د مرضونو وغیره سره دی. ای الناس اشد بلاء کوم یو په خلکو کې سخت دی په اعتبار د امتحان او مصیبت تکالیف په چا ډیر راځي په انبیاو باندې. ثم الامثل فالامثل بیا غوره په غوره یا انبیاو سره ډیر مشابه په صفاتو کې د نبی علیه السلام او یبتلى الرجل علی حسب دینه امتحان کیږي په انسان باندې او په سړي باندې داغه د دین په اندازه د دین په اعتبار باندې. فان کان صلبا فی دینه اشتد بلاؤه کچری په دین کې سختی نو مصیبت او امتحان هم سختی. وان کان فی دینه رقه او که په دین کې نرموالی کمزور دین والا وي نو هون علیه آسان والی پی کولی شي مصیبت پہ آسان ہے تر دې چې دغه حالاتو کې انسان وخت یې ری چې پزمکه باندې ګرځي او ګناهونه پاتې نه وي. حدیث سندن حسن دی. وعن عائشه رضی الله عنها قالت د بیبی عائشه نه روایت دی فرمایي ما اغبت احدا زه سیالي نه کوم عادي چا سره او نه پس خېږم زه هیچ چاته بهاونه موت بعد الذي رايت من شده موت رسول الله صلى الله عليه وسلم بهاونه موت په اسانتیا د مرګ باندې په نرموالی د مرګ باندې بعد الذي رايت پستا غي چې ما کتلې دي من شدت موت رسول الله صلى الله عليه وسلم سخ مرد نبي صلى الله عليه وسلم. رواه الترمذي والنسائي. سمعنا اغه دا دي چې بيبي عائشه وي مخکې به دا ما ارمان غوندې کوو چې زما دي اسانه مرګ دي پلاني پلاني غوندې لکه موږ تاسو ګورو بعض خلکو پلاني بختور دي اسانه مر شو کوم پې موږ نشو او بعض خلک د مرګ وخت کې دسې کړیږي او تکالیف پی راځي. بیبی عائشه وی ار کله چې ما د نبی علیه السلام د مرګ وخت کې تکالیف او سختواله ولیدل نو زه اوس ته چا اسانه مرګ ته نه پسخېږم. وجه دا ده چې سخت مرګ د انسان وی د مرګ وخت کې په تکالیف راشي مؤمن باندې د مؤمن په دې باندې ګناهونه معاف کیږي د الله نبی ته پی الله مرتبه یې جوړه او مسلمان ته پی رب العالمین ګناهونه معاف کوي نو زه د اچا نرم او اسانه مرګ ته نه پسخېږم. دا دلیل دی په دې خبره چې د مرګ په وخت کې په مسلمان باندې کوم تکالیف راځي. بعض مسلمانان مرضونو کې مړه شي، بعض مسلمانان چې دی په فخر مړه شي، بعض مسلمانان چې دی سخت وکړيږي، خواران وسوريږي او ډېر وخت پراتی نو دغه مرض او دغه فخر او دغه درد او دا مصیبتونه چې په دې مرګ وخت کې راغلي دي دې کې د مسلمان لپاره ډېر زیات اجر دی او ایمانی ترقی دا غو لپاره الله ور جنت کې اعلی اعلی مرتبه ورکوي. حدیث ترمذی نه صحیح راوړی دی او سند حسن دی. وعنها قالت نبی عائشه نے روایت دے فرمائے رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم مولد نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ بالموت دا پمرگ باندھی وہ دمرگ پہ حالات کیو وعندہ قدح فیہ ما دی سرچ دے پہلوا کنڈول گوندی چھپ دے کیو بوی وہ یدخل یدہ فی القدح ولاش داخل او پدی پہلا کی او دم سکو پدی بان خپل مخ ثم یمسح وجهه مخ مسکو ثم یقول بویر اللهم انی علی منکرات الموت او سکرات الموت یا الله کومکو کې ما سره علا منکرات الموت په سخته او د مرګ باندې سکرات مې لیکي کې سخت حالات او منکرات هم سه حالات ته ویل کېږي. رواه ترمذی او ابن ماجه
حدیث امام ترمذی راوړی ابن ماجه راوړی دی. پدې کې بیبی عائشه د نبی علی السلام د مرګ حالت بیانوي سره دا غی چې د الله نبی سید الاولین والآخرین دی او د انبیا او سردار دی. لیکن بیبی عائشه وی دا غی د مرګ حالت بیانوي چې دا د مرګ په حالت کې و او عنده قدح فیهما پیاله وسره و چې بده کې وبې خوي او پدې پیاله کې به لاس داخله وو او پدې مخ به راخ کو دو معلومیږي مخ ګرم وو. کله انسان باندې تکلیف غوندي تبې پینو کسي مخ حرارت غوندي کوي پدې مخ لاس راخ کو او دا ټکی ویو اللهم اعني على منكرات الموت او سكرات الموت یا الله ما سره کو مکو کی نمر په تکالیف. حدیث امام ترمذی ابن ماجه رحمه الله راوړی دی. حدیث سندن دا ضعیف دی. پدې کې موسی ابن سرجس راوی دی چې دا مستور دی او دا مجهول راوی دی. روایت کمزور دی. وعن انس رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دانس بن مالک نے روایت ته چې نبی علیہ السلام فرمایلی دی اذا اراد الله تعالی بعبده الخير کله چې الله اراده وکړي د خپل بنده باندې د خیر له بنده باندې د خیر اراده وکړي عجل له العقوبه فی الدنيا نو په چلته سره ورته ورکی سزا په دنیا کې په دنیا کې ول سزا ورکی. واذا اراد الله بعبده الشر ارکرا چې الله اراده وکړي د بنده باندې د شر د بدای وته اراده وکړي امسک عنه بذنوبه نو اشار کی دا غنه سزا دا غد گناهونو د وجنه په ګناه ول سزا په دنیا کې نه ورکي حتا یوافیه یوبه یوم القیامه چې د قیامت پر ورځ بیا مکمل سزا ورکي. حدیث امام ترمذی راوړی دی. په دې حدیث کې د دنیوي مصائب مسلمان د فر فایده بیانوي کله چې الله له چا بارک دي خیر اراده وکي عجل له العقوبه فی الدنيا دنیا کې ول زر سزا ورکي نو خیر ته پاتې نشي او کله چې د چا بارک دي بدای اراده وکي نو امسک عنه بذنوبه الله تعالی د ګناهونو په سبب باندې سزا ایثار کی. یو قسم دغه استدراج غوندي د کومي سزا عقوبت چې دا مستحقي الله ور دنیا کې سزا نه ورکي تر دې چې حتی یوافیه به یوم القیامه چې قیامت کې به ول پوره سزا ورکي. دا حدیث امام ترمذی راوړی دی او سند حسن دی. وعن انس قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام فرمایلی دی ان عظم الجزاء ما عظم البلاء یقینا لویواله د جزاء دا د لویواله د مصیبت سره دی. کله چې بچا باندې مصیبت غټي نه بدل غټي داغه بدلم غټي چې لوی امتحان بچا لوی مصیبت راشي الله ول لوی بدل ورکي. ان عظم الجزاء لویواله د بدلی ما عظم البلاء د لویواله د مصیبت سره دی. وان الله عز وجل اذا احب قوما الله چې کړه د قوم سره محبت وکي ابتلاهم په دې باندې امتحان راوړي چا سره چې د الله محبت یې مینه وسره هغه باندې امتحان راوړي. فمن رضي فله الرضا سوچ په دې امتحان باندې راضي شو نو هغه لپاره د الله رضا ده. ومن سخط فله السخط او سوچ په دې باندې ناراض شو خپه شو په دې باندې هغه لپاره د الله ناراضګي ده الله تینه خپه کیږي. حدیث امام ترمذی ابن ماجه رحمه الله راوړي. حدیث په دې باندې دلیل دی چې یو خو چا باندې مصیبتونه څنګه راسي هغه څه بدل ورکول شي. که مصیبت غټي بدل به غټي که مصیبت کمزوري بدل به کمزوري. دویم دا مصیبتونه چې بچا باندې راځي په کوم مسلمان نو دا د دې مسلمان د قوي ایمان دلیل دی الله وسره محبت کوي د انسان سره. اذا احب قوما ابتلاهم مصیبت باندې چې څوک خوشاله شو الله ته خوشاليږي ځکه دا الله تقدیر لزان سپارل دي. په دې مصیبت کې به دا سوچ نه کوي چې دا په ما تکلیف ته ادا او دا بلکې دا سوچ به کوي چې دا عمل رب العالمین ما ته مقرر کړی دی د باندې الله خوشاليږي ځکه رب العالمین تا نه څه غواړي تسلیمي دا الله په دربار کې سر خودل ځان سپارل الله په دې خوشاليږي. او که ته په دې باندې خپه شولې بعض خلک خپه شي اعتراضونه کوي ګیلي کوي نو د انسان لپاره د الله ناراضګي او خفګان دی الله به دې نه خپه کیږي د انسان نه. معلومی کی دا چی په دې مصیبتونو په دې مرزونو کې د الله نه راضي کېدل پکاري. دا حدیث امام ترمذی ابن ماجه راوړی دی سند حسن دی. وعن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام فرمایلی دی لا يزاد البلاء بالمؤمن او المؤمنه همیشه د پار امتحان وی په مؤمن سړی او مؤمنه زنانه باندې او مؤمن سړی او ښځه باندې امتحان وی په نفسه او ماله او ورده دا غد ځان او مال او بچی بارکه الله په امتحان راوړي ځان خراب شي ناروغ شي مال دینه الله واخلي مال کم شي تاوان کی کوټه شي مصیبت په مال باندې راشي ولده بچی باندې الله امتحان راوړي ناروغ شي مړ شي حتا يلقى الله تعالى چې دا مؤمن سړی او ښځه دا الله سره مخامخ شي وما عليه من خطيئه او دا باندې به گناه پاتې نه وي. دې مصیبتونو د وجنه
الله د مؤمن سړی او خزینه هر یو چوي دا ګناهونه لری کې تر دې چې قیامت کې به الله سره مخ شي او په دې باندې به ګناهونه پاتې نه وي. خو مخکې مونږ ویلي وګوره چې صبر به کوي او احتساب به یې ثواب به ګڼي. دا روایت هم امام ترمیزی، امام مالک او دی علماء راوړی دی. مشکات والاوی رواه ترمیزی و روا مالک نحوه هم دغه روایت امام مالک هم راوړی په مؤتا کې. وقال ترمیزی هذا حدیث حسن صحیح. امام ترمیزی وایي دا روایت چې دی حسن صحیح دی. وعن محمد بن خالد السلمي عن ابيه عن جده قال ده محمد بن خالد نروايته نقل كيد خپل پلار او نقل كيد اغه دني کنه. قال دا فرمای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام فرمایلی دي ان العبد اذا سبقت له من الله منزله مخکنا چې ده مقرر داغه نه پاره مرتبه لیکلی شوی لم يبلغها بعمله چې دا نرسيږي هغه ته خپل عمل باندې. یو بنده دی الله ولا پچیګه مرتبه لیکلی ده خو لیکن دی بنده عمل کمزور دی په دې خپل عمل هغه مرتبه ته نه رسیږي. ابتلاه الله فی جسده او فی ماله او فی ولده الله په امتحان راوړي مصیبت پی راوړي داغه په بدن کې او فی ماله په مال کې مصیبت راشي او فی ولده بچی کې پی راشي. ثم صبره علی ذلک او به وت الله صبر مور نصیب کی دی صبر توفیق مور کی والا په دې حالت باندې حتى يبلغه المنذره التي سبقت له من الله دي چ ويرسي اغه مرتبه تا چې د الله د خوانه وت مخکنه لیکلی شوی دا. حديث احمد ابو داوود دواړو راوړی دي او سید غیره روایت دي. په دې حديث کې د تکالیف او مصیبتونو فائده ده. هغه دا چې کله کله رب العالمین یو انسان ته اعلى مرتبه جنت کې لیکلی جګه مرتبه لیکلی خو دې انسان د ظاهری عمل دمرني چاغه ته ورسیږي نو الله په دې انسان باندې یو مصیبت راولېږي امتحان پی راولېږي ناروغ شي بدن خراب شي بدن ته ضربه ورسیږي مال باندې مصیبت راشي تاوانو کی مال خراب شي مال ورک شي مال هلاک شي بچی باندې مصیبت راشي ناروغ شي مړ شي کمندامي خراب شي به وته الله د صبر توفیق مور کی ایسته په دغه تکالیف باندې صبر هغه مرتبه ته چې مخنه لیکلی شوی و هغه ته رب العالمین ورسي. حدیث سندن چي دي سيلي غيره دي مسند احمد راوړی دي او ابو داود راوړی دي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ګور کافران ستا د فکرو خراب ولغواړي شپه ورځې کوشش کړې ستا د دین برباد ولغواړي ته هم غیرت وکړه لاکن پوزې لشکر کوه سم صفا عمل کو کلي لا د پیغمبر.